خوازه خبرې کو نه مې مونږه اوس په دې یخنی یخنی کې ولار والے شو په ګرمو کې نه واره کې څنګه لا ډېر وخت نه ده را یخنی ولاو ته مړ دی اوس مونږه سیدګی ته د خیره روان یو تقریبا چې یا به 20 منټ لاري یا به نیمه ګنټه لاري زه سید الله په خیر تور Thank you.
بچی جی کنه ابو تا مونگا نشو رسیده یارا ہر سو بالکل پناہ دے سن چل رہے Hangi sekre?